بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كتاب الإيمان کے دیمان لغوی استعمالات تاسو تیر درس کې اوریدلې دي نن هغه سلسله مخکې چلو د ایمان شرعي تعریف سره هغه تعریف خو بل وخت وایو خو دومره ده چې اسلام کې مختلف ډلې دي او هر ډلې د ایمان ځان له یو تعریف کړل ده کله چې مونږ په هغې تعریفاتو باندې پوه شو نو مونږ ته به د اهل سنت والجماعت د تعریف پویا علاقه راځي چونکه دا تعلیم دې تاسو کوئ سبق وایئ په دې وجه باندې زه دا غواړم چې دا بعضې بنیادي سوزونه ستاسو مخې ته راشي د ډېرو ګمراهو باعث هغه دایي چې انسان عقیدې نه واقف نه نو ورته دا پتئ چې د اهل سنت والجماعت خصوصیت سره او د هغې عقیده سره او په دې هم نه پوهېږي چې د نورو فرقو آرا څه دي هغې وجې نه خلط مبحث وشي او ډېر پویا پویا خلق د فتنې شکار شي دا تعریف مونږ لګټه یې مخلي مے بي چې یو ګنټه یا دوه ګنټې یعنی یو جمعه یا دوه جمعې نور هم وغواړي خو ترکې به پورې چې تاسو په دې سیزونو پوه شوي نه یې نو تر هغې پورې د احادیثو په باب کې پویا ممکن نه ده ځکه دې کلامي شکل اختیار کړی دی دا یې کلامي شکل اختیارېدو د وجې مونږ مجبور یو په دې باندې چې د دې تعریف اول د باطل پرستو په نیز وکړو وروستو بیا د مسلمانانو په نیز کړو فرق ډېر شی دی لومبنی فرقه لومبنی ډله چې هغه د یو سیاسي بنیاد باندې د مسلمانانو نه جدا شوې ده اگر چې موږ ورته کافر نه وایو لیکن د مسلمانانو سواد اعظم یې پریښی دی هغه خوارج دي د دې بنیاد سیاسي مسله باندې ده بنیاد یې څه دی خوارج کله جوړ شوي دي تاریخ کې چې تاسو وګورئ نو لومبنی خلفاو کې ظلمن د سیدنا عمر نه وروسته چې شهید شوی دی نو هغه سیدنا عثمان ذوالنورین رضی الله عنه دی کوم چې د سنیانو تاریخ دی یا صحیح تاریخ دی نو هغه دا دی چې کله سیدنا عثمان شهید کولی شو نو په هغه وخت کې په مدینه منوره کې صحابه ډیر کم مقدار کې دي ډېر قلیل مقدار کې دي ځکه صحابه زمونږ استاسو غوندې وزګار نه وو چې هغې د دین څخه خدمت نه کوي څوک حج له تللي څوک نور تبلیغي امورو پسې بار تللي دي څوک جهاد کې منډې وي بلوایان یعنی د کوفې هغه بدماشان کم چې راغلي دي د سیدنا عثمان د ختمولو لپاره یا د یو اسلامي سټیټ د ختمولو لپاره هغې بالکل د صحیح وخت انتخاب کړی دی اجنګجو او د هغې پالیسي ساز چې کوم نه په دې پوهېدل چې کوم وخت کې مدینه منوره کې افراد وي او په کومه موده کې نه هغه ظلمن شهید شو تاسو ته دا هم معلوم وي چې سیدنا علی بن ابی طالب رضی الله عنه د خپلو بچو کې د بعضې افرادو ډیوټي لګولې وه چې تاسو به د خپل تر خیال ساتئ ته دې میاس کې سره لګي نشته رې دشمنی نشته رې د عثمان او د علی په میاس کې دا دروغ دی کون کہتا ہے کہ ہم میں تم میں جدائی ہوگی یہ ہوائی کسی دشمن نے اڑائی ہوگی دا سوک ویلی شی جو صحابہ و میاس کے دے اختلاف تر دے حدی چی عقید یو بر سر علیک سے لیک نگئی دا نا دا ممکن دا دروغ ہوئی یہ ہوائی کسی دشمن نے اڑائی ہوگی
دا دشمنان دا شی جوړ کړل. سیدنا عثمان بن نورین رضی اللہ عنہ دفاع کو ان کی صحابہ کدوری کدریری کلستی ناغیلی اجازت نہ اور کئی دا قتل و قتال بولے دامو چوائی ظلمان مردے ناغی سبب دارے چاگا با فرمائل چما تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی چتا با ظلمان مرے. نبیا سوال لا پیدا کی چتا خلافت نہ دستبردار کی یو لینا تو داغے وجہ بے ویلا چما تو رسول اللہ فرمائے لی دی چ اللہ بتا تو قمیص د خلافت درغن دیا تو جتا دروا گن دئی نہ دا بت پخپل ارادہ چالن نہ ور گیا. داد و بنیاد نے دی اور دے تعلق تاریخ سرم دام چی خفی و دباد خلق ہونا چاہ صحابہ مائیں تنقیدات کی اور اسباب نہ لٹئی وہ داغے وجہ دادا بنیادی چاہیے نقبل تاریخ لست لے اور حدیث لست داغیار و آرا راواخلی و صحابوں کے غور داخل کی اب یا یو تپ حق ہوئی بل تو بات رہو دا ذہن دا سوچ دا فکر دا دروافظ و فکر دے دا اہل سنت فکر دان رہے. سیدنا عثمان شہید کلیشو شہادت نرستو سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا دارنگ سیدنا معاویہ انور بائے صحابہ اغی سیدنا علی نا مطالبہ شروع کلا چې د سیدنا عثمان د وینې بدل دی واغسته شي او تاسو لست دي بار بار او ریدلیم دی چې د عثمان وینا دومره ارزانه وینا نه ده. حدیبیه کې چې کله راغو افواه خوره شوه د مرګ نو رسول الله سه فرمایلی چې هذا ید عثمان فبایعونی دادا عثمان لاستے ما سره بیعت ہو گئے داغت ابھی نہیں بدل واخن. خلافت ملوکیت کے کہ مودودی صاحب دا ہوئی چدا مطالبہ درست نہ ہوا زما بخیال چغد عثمان سے عزت نہ گئی دا مطالبہ داغی درست خدا صحیح مطالبہ رہا کہ سیدنا عثمان دا قاتلان نے بدل واغستش تے مطالبہ کے سر غلطی نہ ہوا اگے دا پارا اگی دا جنگ لار نہ دا اختبار استعمال کرے اگی مطالبہ کرے دا سیدنا معاویہ اخو باقاعدہ دا جنگن کے دا جہاد پہ میدان کے ہو دا حج روز دی دگا چکل سید عائشہ واپس راضی مدینہ منورے تھا نہ تپوس کی چ مدینہ منورہ کے حالات سری سادگی دم ردار سیدنا علی چغد کوفے والا ہو پخبر و کراشی اور پزید دے چ مدینہ منور دارالخلافی دارالخلاف کوفے تپ اوڑا تے تبو سادگی وایو پر ہر سو کوئی گی چدا چا اکڑل بولے اکڑل تو کد مدینہ منور جکم مرکزیت حاصل لے اگر کوفے تا نہ دے حاصل تو دشمنان اسلام کوشش داو چے دا مدینہ منورے مرکزیت ختم کی ودائے پدے باندھے یو عجمی کلے عجمی کا نہیں خوچے دا حجاز مقدس سرے تعلق نہیں تو چی آغ کلے دار الخلافہ کلیش پدے طریقہ باندھے دا مسلمانانو فوجی قوت تا و تقسیم شی و تقسیم شو دا خبر اپا وینا ڈیرہ گران ودائے سوکنوی تا صدق خدا پاکو ہن کے شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ علی کلی دی پلے ذات الخفائی دا اجتہادی خطارہ سیاسی خطارہ چول آخر آگا دا مدینہ منورے پدیوار نے دار الخلاف اڑی کوفے دا دا چاہتا نخ کری زمنگ مقصد دار ہے جب سیدنا علی رضی اللہ عنہ اعتراض اکلش خطا خدا کرنا ناگے سوگ نے تسلیم ہی دیکھا دا معاویہ و دا عائشہ رضی اللہ عنہما آگا خطا نہیں دیا گئے نہ خطا کا نہیں جوڑ زمنگا قابل و مورخین ادا لکھ لی صحیح مورخین و چر سیدنا علی پر دور خلافت کے دا اسلام دا پارا یو انچیز مکہم نہ دا قبضہ ہے بل کانت السیف بین المسلمین دا سیدنا علی چ سمر قوت نو اگر ٹول دا مسلمانانو داغے بغاوتن پختم ہو لو گے اگر ختم شوی دیا
دا دا فتنو زمانہ دا سید عائشہ پا زید دے چھ مدینی منوری تللشی او غدا فرمائی جدا کنزل وارم دا عثمان پا بارکے نخد آرہ چھزے اسلامی فوج سر مرگریشم جہاد خبوکم ناغر عزیز تا سیدنا معاویہ فوج سر جمع کے دو دا پارا دا ما جدا تسویل دا ٹول تاریخ تو بری لکل دیخ دلتا دا سیدنا علی غگنو کی چالا وا چولا چا عائشہ ستا خلاف خروج کرد بغاوتے کرد اس پکار داو چے پتہ لگولی شد پتہ ہونا لگولی شوا اور داغے پر نتیجہ کے جمل او صفین شو ہا تفصیلات تنزو خو جمل او صفین چے کل شوی دی داغے جرم ندا عائشہ پسر دے اور ندا علی پسر دے رضی اللہ عنہما داغے جرم پاگ خل کو باندھے چاچے دادی جنگ اسباب مہیا کر دی اگر صحابن دی پدے وجہ سیدنا علی نے تبو سکلے شو چی دا من کم جنگ کو او پدے کے کم مسلمانان دا معاویہ دا عائشہ دا ڈلی من ترار پلاس باندھے دی سر من سو کو قیدیانی کو تدی مال غنیمت دے تدی خزی وزمون بین دی ناردی چنہ قتلانا و قتلاهم فی الجنہ زمون کا مقتولین اور داغی مقتولین پر جنت کی دی دا زمون مر گری دی پر یہ مسئلہ کی اختلاف پیدا شو ہے داغی داغ شکل اختیار کرتے دا دور کہتا سو مودودی سے بلا چی غد دینا دا اسلام غد و کفر یو جنگ لوگ لے حیران ہی زلے چی تاریخ سے لگی اور تسلی گی بار کے داغ جنگ کی روح کی دا روغ شرعان مطلوب دا کا مطلوب نہ دا سورة البقرہ کے تاثویل دی 35 آیت کے سورة النساء کے 35 آیت کے وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا اِن يُرِيدَ إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمْ فیصلہ مطلوب دا اور فیصلہ بسوک کئی تالارا فیصلہ اللہ اور رسول نے کہی بعد خلق و مزغوں کے ڈس شو دے چارا فیصلہ اللہ اور رسول نے بولے ٹولے فیصلے اللہ اور رسول گئے اللہ اور رسول تعالیٰ سے اصول درکڑ دی سا قوانین درکڑ دی داغے وضاحت کے ان کے بسوک انسان ہی سوک چرو گئی نہ باید چارا پائے بار نے پوئی تیرے تحکیم ویلشی آئے خلق و تا چاپ دین بانے پوئے نو حکم دا گرے چی دا سڑی او دا خز پمینس کی اختلاف پیدا شو نو تا سو مقرر کے یو حاکم دا خزر طرف نا او بل حاکم دا سڑی طرف نا دو دریم گلی با پکاری یو بدا سی وی چاگا دا خزر جانب نئی سم خبر اکولی شی او پا خبر پوئی او خزا او دا اگر تبر اگل اختیار ورکی دا خبر بیا منی ہم درج بالفرض تا بانے سا خبر دا اصول مطابق منع اکڑا جا او تاو من اللہ بیغی نمانی دا سے روغ نگی اختیار مکمل جس ورد ہوئی خلق دا سرکاری سزنا سے مخالفت ہے عدالت کے چکل سڑے جگڑا شروع کی بتا سو مختار کرے کہ نہ مختار کرے داغے سے حیثیت سے شرعان و قانون کا نشتہ باقاعدہ لکھل ہو رہی جمع مختار بدئی اور جس سے فیصلے کی کہ نہ تسلیمی کی بھی اگر نہ تسلیمی کی دل تدی پر جرگا روغ ہو گئی زمان کون دسلی بایا جا تو روغ ہو گئی زمان سوک منی دا وڈب مسلمان آن دی چی کم دے سوک سوک ورگولی شیل دسا بھی چی کم دے سوک نشی ورگولی حال دی رو آنے دی تو دا ٹک دا چی دا پختو یا دا جرگی سے حیثیت شتا دے خو علا گئے چاہ فریق مخالف او موافق ہو تسلیم ہوئی گا زمان خدا خلق مزاج دا رے چی کدے گٹی نبیاستا خبر منی خو کدے بیلی نبیاستا خبر نہ منی نہیں تو اختیار ہونا ہوئی قرآن دا فرمائی چھے کہ دا دوارا کسان یعنی یو حکم دا سڑی دا طرفنا او بل حکم دا خد دا طرفنا این یوری دا اصلاحن خدا خاور نہیں آدھائی اس ٹول چل دے دو کسانوں کے رہے تے مشرانوں کے رہے کہ دوارا مشران اصلاح کو والغوالی یو فق اللہ بینہما دا غی دوارا پر میں اس کے والا توفیق ہو آجائے
خو که دا دواړه روانې کوي یا په دې کې یو کس روانې کوي نو هلته د ښځې او د خاوند په منځ کې توفیق نه راځي. زما خپله تجربه دا ده چې اکثر او بیشتر پلار او مور روانې کوي. که پلار یا مور د یو طرف یا د بل طرف د بچي ملګرتیا نه کوي نو معامله سمیږي. خو د هغوی ورته غوږونه ډکېږي. زوی له وي د به له بل لور وکړم ښځه وکړم او د ښځې مور چې کوم دی نو هغه ښځې ته وي ستا لپاره خاوندان ډېر دی. هغه توفیق چې کوم مطلوب دی نه راځي. اوس قرآن نه دا معلومه شوه چې تحکیم انسان ته جایز دی که ناجایز. جائز تحکیم انسان ته جائز دے چې کله هغه تا په شرعي اصول باندې صحیح چلی فیصلہ باغ گئی. یو بل آیت کریمہ سورۃ الحجرات کی نکلے نو نمبر آیت وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ. کچرے دو ڈلے د مومنانو اقتتلو قرآنے کے مقاتلے شروع کی پجنگ کو تھوڑے کافر کی نا چالیس رہ جنگوں کو نہ کافر دے گنے مومنان نہیں دوڑا حسن سرے گا جنگوں کو نہ دوڑا کافر دے یا یو کافر دے بول مسلمان پا دے قرآن نہ دے والے خلق قرآن دوڑو ڈلو تو مومنان وہی گنا وہی وائن تو آئے فتان میں المومنی نقتتل قتال بم کی مومنان بم گئی مومنان مومی پہ ارتکاب دو گناہ کبیرہ باندے مسلمان کافر گنل دا وترستو ہوئے چدا دا اہل سنت والجماعت عقیدن ندا در ابل چاہتی در خلقو جوڑا کلے قرآن کے دا حکم ہو پدے وجہ باندے سیدنا علی او سیدنا معاویہ قرنے کے روغ شروع کر سیدنا معاویہ طرفنا سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ عنہ دا حکم شو اور دا سیدنا علی طرفنا سیدنا ابو موسیٰ اشعری حکم شو. یہ تو حکمین ہوئے اور دا دوڑا کے ناستل اور دیو فیصلہ اکڑل آگے فیصلے نا یو ڈل خفشوا اور دا غڈل دا چی دا سیدنا علی شیعان دی آگا مرگر دی اغی دا ویل چې نعوذ باللہ معاویہ خو مخ کے کافر ہو ولے کافر ہو پدے کافر ہو چاہو تو سیدنا علی سره مقابلہ کرنے رکھ جنگ کرنے او علی وسط کافر شو نعوذ باللہ من ذالک ولے کافر شو ذکر چھے قرآن فرمائی چھے ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الکافرون جماعتیان امدہ آیت دیر نیغ نیغ کی بتاتا اپوئی گی نا کلمت حق نورید بحل باطل کلمت حق نورید بحل باطل سوک چے پا قرآن فیصل نہ کیا کافر رہا ٹول کافر دیو دا او دا سمنا ایک سٹیمے سی ٹولو آئے وہ دلیل لکھ دا خوارش دلیل لکھ فیصلہ بس سوک کئی کم نہ کئی ٹولے فیصلے قرآن و حدیث کے کیا سلی وشتا زمان بخل دا سلے دین خون گئی ٹولے فیصلے نہیں پا قرآن و حدیث کی قرآن و حدیث کے داغی اصول بھی اگے تو اشارات موجود بھی فیصلہ کہ ان کی داغ اشارات انہیں استنباط کی اور تا فیصلہ ہو رہے پدے وجہ سیدنا علی چکل دا جملہ اور دنوے فرمائل چکل مت حق ارید بحل واطل نہ ٹک دا آیت کریمہ دے چمل یحکم بما انزل اللہ لیکن دیے چ رقم مقصد دا پار ہوئی نہ مقصد باطل دے سا مطلب دیں نہ ز کافر مو نہ معاویہ کافر دادا خوارج ہو لڑ گند تاریخ تا تما کے ہوتا خوارج دا خارجی جمع رکھ ددی پنیز بانے دا ایمان تعریف سر ہے تاخو پہ چند خلق اہل سنت نہ دادا وقت جدا شو تا بنے ڈلے چ جدا شو تردے وقت پورے مسلمانان نسوک نہیں جدا شو اتادام ہوئل چدا سیاسی بنیادن مائد آغاز شو دے خوارج دن قرنے کے اتو ڈلو کے دی تو دیخ پل قرنے کے اتو ڈلو دی اس چاہتا سو نو ڈلو دی بیا خو بنیادی ڈلے دی اتو دیخ
کم کسان چې عربی لستی شي ناغی دا سفرائنی التبصیر التبصیر سواد سر لگلی شي التبصیر فی الدین دا بنیادی کتاب دا التبصیر فی الدین امام سفرائنی کتاب دا تا دے لستل دیر ضروری دیخ دارنگ دا عبدالقاہر بغدادی الفرق بین الفرق بنیادی کتاب دا شارستانی الملل والنحل دارنگ دے ابن حزم الفصل فی الملل والاہوائے والنحل دا بنیادی کتابون دی تا دے فرقو تا معلومولو دا پارا چے دی آرا سے دی دی عقائد سے دی دا خپل مطالعہ کے طلباء چکم عربے والا پوئی گی تو دا خپل مطالعہ کے ساتھ الفقار دی یو لس کالمخ کی عربو کی کتاب چاپ شوئے دے انسائیکلوپیڈیا پر شکل کی یو جل کے دے دخ اب اغیتا معجم دا ادیان ہوئی معجم الادیان ماتا رشتہ دے گا معلومات خو بہے کہ پورے نشتا رہے سمجھے مفصل تھڑے گوری خود دم رہا چھے نشاندہی بگے تقریباً دا ہر ڈلشتا فنفریانے بگے ہم لگر لیخ اور تبلیغیانے بگے ہم لگر لیخ موادیری بگے ہم لگر لیخ چھے من ہمو نا سوک دی تا کتاب دے لحاظ سر اخر ہے چھے لیٹسٹ کتاب دے اور پکے ڈیر شیسو سنشتا آغ مخ کے آراء و نوالے ترو سپورے کل سڑیا گول تو پو ہے فلان کی فرقے دار آئے دار آئے چار نئے بدا خار خارج بھی یا بدا محتض لگے دادا فتنے شکار زمن خلق پدی بنیاد بانشی چلی تخپل عقیدہ نہیں معلوم وقت نظم اغس کے بھائی بدے فرقو جکم تو دو مقصد ہو دا پارو کم یہ جدا تخپل عقیدہ معلوم شی او بلدا چپدے احادیث و بعد کتاب الایمان کم چشپاڑ رسول حادیث تھی پدے بت پوئے گیا لاگے چدا فرقے وہ پیجے نہیں ورنہ امام بخاری پہ استدلال تو بنا پڑے گا ضروری تو دے خوارج ہو دے ایمان تعریف سرے دیوی الایمان هو اعتقاد بالقلب تعریف دے ایمان سے شرے پزل کے اعتقاد دے دے انسان الایمان هو اعتقاد بالقلب ایمان دزل عقیدے تو ٹھیک دا و اقرار باللسان پجب اقرار تو ٹھیک دا و عمل بالارکان تارکان و عمل تو تردے دے خبر سما یہ تردے دے پورے اہل سنت سے اختلاف نشتخ خو و اجتناب عن الکبائر اجتناب د کبائرون یعنی اجتناب د کبائرون اغی ایمان کے دن نہ تسلیم ہے دارنگ عمل بالارکان اغی ایمان کے دن نہ تسلیم ہے تے دو بنیادی سزنوں کے فرق دا اعتقاد بالقلب کے داغی مسلمانان و سراح سنت سر سے اختلاف نشتا اقرار باللسان کے ہم نشتا خو عمل بالارکان او دانیں گے اجتناب دا کبائر نا داغی دا ایمان اجزا گنی اہل سنت ایک اہمیت نہ کمائی خو دا ایمان اجزا نہ گنی تو دینا بس شے جوڑ شیوس یو سڑی چاگا منزو نو کبیل فرس نا خوارج باغا تسو بھئی تارک دا فرائض شو ناغیوی دے کافر دویم دا تی اجتناب انل کبائر نکئی مرتکب دا گناہ کبیرہ شم ناغی دے کافر گنے دو خبری شوی یو دا چی عمل اغی دا ایمان حصہ گنے حصہ دا سی چی دا ایمان تکمیل الاغی کی گی چی عمل پارکانو کی گی چی عمل پارکانو نہیں نبیادہ سڑے مومن نہ پاتے کی گی نن دا باز خلق و عقیدہ شتا کنشتا رہے یہ حدیث راغل دے چاہے تو کفر دون کفر ہوئی زمون خلق سوئی جی فرض منز پرے خلے مسلمان دے کافر دے تو مسلمان ہے کہ خارجی حدیث ویجی راغل دے حدیث نہ حدیث کا مفہوم دے امام بخاری دا حدیث لکھے دے پباب کفر دون کفر کی
کفر دونه کفر څه ته وایي؟ موږ مثال لاغې بار بار ورکړلی دی. یو کفر بالله العظیم وي او یو کفر هغه دا وي چې انسان د الله احکام خو تسلیموي لیکن عملا په یې کوتاهي کوي. نو دې ته کفر دونه کفر وایي. د هغې مثال جومات ته ځم. تو جماعت سے حدود شتا کہ نشتا شتا دے یا سوڑا کہ جماعت تڑلا مو جماعت کے میں پیشاب اکڑل اٹھیک ہوئی جماعت کے لئے پیشاب ہوئی گرم اس پکی مطبع چی نہیں دے پیشاب دا پارا پکی جدا زی ہی گنا دا گئی تا کفر دونہ کفر ہوئی گنا یہ تا کفر دونہ کفر ہوئی یو کفر باللہ لزیم دے یو دائے کفر نخکتا کفر دے پدے طریقہ وانے وتا تخپل عقیدہ معلوم شی مونگا شیخ القرآن رحمہ اللہ یہ ڈاکٹر اسرار وی جرا منگ تے قرآن خیخ شیخ القرآن تلے ول تے سر ودی یو دو ہفتے گل تے قرآن مجید ویلو پخپل انداز مانے کم جدا انداز تے پمنڈ منڈ ڈاکٹر اسرار پڑوں منی کے شرکت کلو بیا ختم پرو شرکت کلو اس خلق بھی ڈاکٹر سارا شیخ القرآن شاگرد ہے شاگرد تم راسان شنا دے پکا مورس چی منگتلی نو پاروز مانے سٹیکر الگ والے ڈاکٹر سارا ریسی بے نمازی کافر ہے طالبان ہم پروزگاری چا شیخ القرآن تے سٹیکر مخی لگے خود آپ شورو بڑا سم سرمانی والا بازر چکل آگی پوشی نمی آخو دیر شیخ لگ دی سم کی عجوج ماجوج نیخ بیا چې کوم د جماعت کې سټیکر لګولې بیا هغه درې کولې بس طریقه باندې بالټي ور سره پای باندې به باچولې به درې کوم دا سيزون علاقې شروع شي دا به علم خلقو غاري خپل دین سره پورز د گئی دا د خوارجو عقیده را چې مرتکب د کبایرو او تارک د فرایضو ته کافر ده مطلب دا عقیده نه ساری چا بارګه کته ساتي ته بس شي خارجی میں بیا داغی دا ہم عقیدہ دا چھے کہ یو سڑے اگر اللہ تسلیمی اقرار پجب ہم گئی لٹول دن ہم گئی لیکن تارک دا فرائض دے او داریں گے دا گناہ کبیر ارتکاب کل دے او دے توبے نہ بغیر مرشی نو دے ابدی جہنم بھی دے ولی کافر دے دے خلقو چھے کم تعریف کل رہے تاغے انجام دغ رہے پہے تعریف ماندے با مادہ اوخ ہے چھے پہے ناس تو کسانوں کے نئے وادے پہے ٹول امت مسلمہ کی سوک مسلمان شتا کہتا سو ہے چھے مجھے تو گناہ نہ دیکھ رہے پخ پلم نہیں نور وردت مسلمان نہ کریں اگر مثال بہی دا سیدنا علی دا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام یا حواری وانے چاہے الزامو لگو دا زنا راغی دین کے سزا دا وجہ دے بار جم کو اسم بائبل کشتا تھا چے رجم کو ال پکار دے عیسیٰ علیہ السلام تر وحی بذریعہ معلوم شی ہوا جدا درو ہوئی دا خلق زما مر کر ایسے مڑکو ال پاڑی اگو حکیم ہو اگو تو ٹک دوا سے گزار ہو کے رجم کے دے خلومبے گزار و آغا سو کئی چاہ جدا کار وقت پلا نہیں کرا یعنی آغا سڑے با رجم کئی چی آغا پخپل اداکار نہیں کوئی مطول رستو شو مقصد دائے چی کہ بالفرض منگ دغت تعبیر واخلو دا ایمان چی ال ایمان هو الاعتقاد بالقلب و اقرار باللسان و عمل بالارکان و اجتناب و ایر لکوائر و دا آغای پیجنگلو دا آغا کدا کمچ اماؤ کرا چی تارک دا فرائضو دارنگ مرتکب د کبیره مسلمان مومن نه ده سره او کده توبه نه بغیر ملشی ده ابدی جهنمی ده نو للہ ما ده بوخ ہے چی پده امت مسلمه کی دائی سوکشتره یوازی حسنا ده آغی زمانی نواخ لے دکا سنه سر غلطی خوار جانه کی تو دا تعریف ده ده داغی خلقو پنی زمان ده داولم بنی ڈرو دوی مڈلا چی عقید ایمان پا تعریف کے داخل سنت نجدا دی عقید مونگا معتزلہ وایو داغی تعریف خوبان ممکن نہیں البتہ تعارف بدر تداغی حکم تا
ٹائم تو گورو کو مرے کار کو انشاء اللہ جی تعریف ہے مور ہے. معتزلہ مونگا ہوتا سو اگی تو معتزلہ آئے لیکن اگی جان تو سوئی اصحاب العدل والتوحید اصحاب العدل والتوحید کلک موحدین اگی جان تو رستم کے جمنگ سبق ہے توحید خبر آ موحد ابلیس ہو کہ اللہ نے سیوا بل جاتا سجدہ نہ بولا اب سر ہم اسے ورتستان لوے کافر بل نہیں تھا اگے وجہ جو تو اکفر الکفار تھا مسلمان میں موحد مرد ہے اب تو کافر نہ مجھے رہے اللہ حکم نہ منی کان میں الکافرین اور تو جٹو نلوے موحد ہو جٹو نلوے کافر ہوں تھے تو قرآن مخالفت کے ارے مناظرے جب رہے معتزلہ تو دے بانی چی کم دے اگر دے واصل بن عطا واصل سواد سا بن عطا اگر تا غزال ہوئی غزال غزال ڈینڈت مارتا ہوئی ڈینڈت بھی جنے اگر لاجی ملاجی بے بخواہ کو لگا تاورن مورنے میں جوڑ کپڑے میں جوڑ لگا غزال ہوئی وہ دے حقیقتا غزال نہ ہو خو غزال اخیاری یعنی کم سڑے چاہے تار جوڑی آگا ڈی روخیاری داغستر کی اور آگا لاس چکم دے آگا معلوم کی جدا شے سنگ دے پدے وہ جو روخیار کر دا غزال ویلش امام غزالی تو بولے غزالی ہوئی ہم داکار نہ کہو اگر دا غزالی نو پو چم کے ہو سے دو دا غزالی نو پو چم کے ہو سے دو تا کہا دا غزالی ہوئی ورنہ غزال نہ دے دا غزل نہ دے دا اردو یا پختو غزل نہ دم غزل مانے اگر ڈینڈت ہوئی دنیا کی اور بیاد آگے نہ تار جوڑی نہ کہ غزال ہوئی دے دو سید ہونا ہاں دے دو حسن بصری تلمیز دے حسن بصری مشہور تابعین ہے دی تو معتزلہ بولی ہوئی دے ترڈی نی مدی پورے داغ شاگرد ہو اور بیا آگا نے جدائی اختیار کر ناگا پخپل موبائل اے اعتزل عنا دے زمگنا جدا شعر پری وجہ دیتا معتزل ویخ دی دولس فرقی دی مشہور ذیلی فرقی غیر شعری وہ بنیادی فرقی دا دولس تھی د دی او د خوارج او د ایمان تعریف یو شان ده البته داغه په آخري دو سزونو کې تشریح کې د یو بل سره مخالفت ده دی هم وی چې الایمان هو اعتقاد بالقلب ٹھیک ده و اقرار باللسان د غمنی و عمل بالارکان کې هم دا وی چې مرتکب د کبائر تارک د فرائض و مومن نہ دیکھ واجتناب عن الکبائر او مرتکب د گناہ کبیرہ مسلمان نہ دیکھ خودی ورت کافر ہم نہ دیکھ لیس بمومن ولا بکافر دے مومن نہ دے اور دے کافر ہم نہ دیکھ لیس بمومن لیکن لیس بکافر نہ مومن دے نہ کافر دے داغ فرق دے چی آخری دو سزنو کے مرتکب دا گناہ کبیرہ دی دا ایمان دا باہر گنی خدا سے ناج گنے مسلمان اور دنشویل ہے مومن ایم گنی اور کافر ایم گنی دیتا منزلہ بین المنزلتین نوئی ہر طرف تا نظر خودی ہوئی چی لیسا بے مومن لیکن لیسا بے کافر مومن ہونا دے وہ کافر ہونا دے البتہ داوی چیز توبے نہ بغیر ودے ابدی جہنمی یہ دا خوارج و دیپ امیانس کے فرق صرف دا غدے چگی ورطا کافر ہوئی دی ہوئی مومن خون رہے نا ہم ورطا مومن خو کافر ہے نگنم
البته که بغیر توبه نه مړ شوی دی نو بیا دی ابدي جهنمی دی. دا د معتزله عقیده ده. درېمه ډله هغې ته مرجعه وایي. مرجعه د ارجاع نه اسم فاعل صیغه ده. ارجاع تاخیر ته وایي وروستو کول. سورہ اعراف کے تاسو قرآن مجید کی ویلی دی 111 آیت کی شعراء کے 36 آیت کی قالو ارجح و اخاہو فرعون یانو فرعون تو ویل دے رستو کا محلت والا ورکا موسیٰ علا ارور لولا محلت ورکا دے خلقو تمرجع اولی وی مرجع ورد پدے وجہ وی چدی د عمل درجہ د اعتقاد نہ رست کلے اہل سنت سنگ گنی اہل سنتم عمل د اعتقاد نہ رست گنی تا تفصیل یاد ساتے اہل سنت کے ہم یہ اڈل ہے تا مرجع اہل سنت ہوئے تیما بنی پر تعلق دگڑ لے سر زانا لیونے علی دیس میں جوڑا چتا ایما بنی پر پدے مرجع کے اور واجہ پہلے ونو خلق ہوگا تھا مرجع آگا چاہتا ہوئی چاہی عمل دا ایمان نا رستو کل رہے خو فرق سر ہے فرق دارے چے عمل ضروری نگرنی دا نجات تا بارا تاکم شرطوں میں جزے لگو ہیں دا باتا تا رستو بالکل واضح شی چے کال دا اہل سنت خبرہ مونگا کو نا پہدے آپ پوزیٹی ملکل مرجع عمل د نجات لپاره ضروری نه ګڼي. قرآن په تناسب کې چې موږ وګورو د قرآن په تناظر کې دا به څنګه وي چې د کلمې توحید د رفع سبب سے جوړیږي والعمل الصالح يرفعه والعمل الصالح يرفعه عمل صالح چې کوم دی دا سبب جوړیږي د رفع د کلمې طیبې تو دا ټیک دی چې دا هغې نه رستو دا عمل د عقیدې نه رستی بے شک لیکن دا بته دا نه وایي چې نجات لپاره محض اعتقاد کافی دی دا اعتقاد د مرجعو دی دی مرجع تا مرجع جہمیہ هم وایي مرجع جہمیہ مرجع جہمیہ اور تولے ہوئی اصل کے دی جے کم بانی مبانی دے نو داغنن دے جہم بن صفوان دا تفصیل لاکم جزو کوم دا استاز و رستو صفات و مسئلہ کم پگاری صفات و مسئلہ کے دا علم خبر از دکوے آگ بگولے تقرور نمز دکوے دا علم خبر از دکوے دا سو مطمئن جے بخبل عقیدہ باندھے اور چکر دا علم خبر ہو کہ داغے جواب سوکھ نکشی بولے اگر ایمان میرا سبوت شماری چلنا اور دیکھنا جہم بن صفوان چکم دے دا بانی دے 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 عقیدے دے ارجا جہم بن صفوان دے شاگرد دے دا جعد بن درہم جعد بن درہم دے شاگرد دے حافظ زہوی لکی جہم بن صفوان ببارک تو عبارتوں نظر سے لکھے ہم اور جلد و صفم لکھے جلد 6 صفحہ 26 27 ابو محرز الراسبی دا کنیت تے ادے السمرقندی جو جملہ ہم کلا کلا کہا جی دین تنو سیر و اعلام النبلہ 26 جل 6
کله کله زه دا یم چې د دریای آمو نه آخوا کوم علما دي که نه هغې دین ګډېر لته والی او دا د اعتزال میں اعتزال دا قسم سزونه چې کوم دي دا راغلي دغه علاقو نه دی. زه دا هم ویم دعوې سره ویم چې کله یو سړی عربي دی نو هغه دین کې فتنه نه ده پیدا کړې. دین کې چې کومه فتنه پیدا کوي او عجمي پیدا کوي ولې جبه تا هغه عربي نه هغه هغه عربي په خپله ژبه کې وایي او دې وجه نه چونکې په هغې بیا اعتراض پیدا کېږي نو بیا هغې له هغه تعویلات کوي. تاسو به دا مهرباني کوئ چې د ګمراهۍ نه ځان بچ کوئ. نو یو وصیت به زما یاد ساتئ هغه دا چې د یو څیز پیژنګلو تاسو ګورئ نه د صحابو په چشمه باندې ګورئ چې صحابه کرامو د دې آیت کریمه څه مطلب اغست او مشرکین مکه او یهود او نصاراو په دې سه اعتراض کړو هغه وخت کې ککړې وو هغه نقل شوی وی چې کله یې نه و نو که سړی د عربیت په بنیاد په هغه اعتراض کوي دا خرطوب کوي چا چې ژبه نه خوله بنده کړې ده او ستا ژبه نه نو ته اعتراض کوي جی عبدالله څه مطلب شو ته چا چې ژبه د هغې اعتراض کړی چرته نه چا په ید الله باندې اعتراض کړی دی نه د الله په بل صفت اعتراض کړی دی. اعتراض چې کوي نو عجم بگی ولې کوي دې پاروی نه پوهېږي خو د عربۍ بنیادی پویا دا پوهې نه چې ته تش په ویلو باندې عربي وی عربي چې کوم د هغې سټرکچر دی بنیادی د هغې کوم استعمالات دي کوم لغت دی چې ته د هغې نه پوره واقف یې ایسې اعتراض نه وایي. دا ابو محرز الراسبی د کنیت دی سمرقندی دی دی الکاتب المتکلم اس دلالت دی د دنیا د دلالت مؤسس دی اس دلالت وراس الجهمیه د جهمیانو سر دی کان صاحب زکائن و جدالن ډیر خیارو او ډیر غټ مناظرو. امیر حارث بن سریج تمیمی د پاره کتابونه لیکل وکان ينكر الصفات صفات الهیه منکرو وینزه الباری عنها بزعمه او خیال داو چې دا الله ذات دین پاک ساتل ضروری دی ځکه ځان ته به اصحاب التوحید والعدل وی ویقول بخلق القران د قران د مخلوقیت قائلو او ویل وی ان الله فی الامکنۃ کلها الله ارض موجود دی. اوس خو مونږ ته نسبتونه کوي دا کنه خدای برت پتا مخکې نه یې اورېدلی چې دا عقیده ده چاره اوس د چا عقیده جوړه شوې ده. ویقول ان الله فی الامکنۃ کلها الله په هر مکان کې دی جدر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے آنکھوں میں تو ہو مرغزاروں میں تو ہو درختوں میں تو جدر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے تو دینا عقیدت وحد الوجود جوڑا شوئے دا جہم بن صفوان دیا دا مختصر معلومات سے در کوم نور دا بارے کے دیر لکل لکل دی محدثینو مزال اعتدال کے حافظ زہبی لکل دی چې جہم بن صفوان چرته حدیث نه نقل کړي خوزے په دې خپل کتاب کې ذکر زکه کوم چې دو د ډېر لوی شر د کرل دی ډېر لوی شر په زما لاس کتاب لسان المیزان نه دی ول داسې کړي چې یو راوی ذکر کی نو که حافظ زهبی د هغه په باره کې سویلی نو دی هغه دوه درې کر خیول ولیکي نو بیا هغې پسې خپل معلومات لیږي یعنی دی بیس چې کوم دی هغه میزان الاعتدال دی دې ته ځکه لسان المیزان وایي. د ابن حجر اکثر و بیشتر کتابونه داسې دا نورو کتابونو تکمیلی وي اکثر و بیشتر لکه تہذیب و تہذیب ته څه وایي ده خپل ځان نه لیکل دی. ابن معقولہ یو کتاب لیکلو تذہیب و تہذیب الکمال ناغے دا پارا ہاں اگر الکمال نکلو تہذیب و تہذیب الکمال نہ الکمال نکلے والو یہ دو جلد کی جاؤ حافظ مزی داغے نے بنیاد جوڑ کو او پائے مانے یا 37 جلد کی دا بولی گو اے تہذیب الکمال بھیا بنیاد داغے الکمال نے خزرجی داغے تلخیص ہو کو تہذیب و تہذیب الکمال درے جلد
حافظ ابن حجر دا ټول کتابونه مخې ته کېښودل او کتاب یې ولیکه تهذیب التهذیب. نو زمونږ څومره خلک چې حواله کوي نه هغه نه تهذیب الکمال پېژني نه الاکمال پېژني نه تهذیب د خضرجی پېژني بس تهذیب و تهذیب تهذیب و تهذیب. اور یې درس اور څه پسې دی د دې درسونو نه زموږ مقصد یوازې د حدیث پوهه نه ده، دا پوهه هم د ده لیکلو چې ما له څه شی ول لیکل پکار دی. نو مال اول ابن معقوله لیک قتل پکار دی، بیا تهذیب الکمال ما قتل پکار دی. تهذیب الکمال چې کله مونږ ګورو تهذیب الکمال څه خصوصیت دی؟ هغه به اول یو راوي تا ته ولیکي چې دا فلانی دی، په درېو څلورو کرښو کې به تا ته د هغه تعارف وکړي، نسب به ذکر کی، القاب به ذکر کی، خار به ذکر کی، مسلک به هم ذکر کی چې حنفی دی شافعی دی فلان فلان. نو بیا د هغې وروسته به تا ته لیکي چې روا عن استادان یو فهرست به درکړي دغه چې ده فلانکي نه روایت کړی. نو چې دا کوم راوي نه دی روایت کی هغه ولیکي، نو بیا به ګوري بریکټ کې به تا ته ولیکي چې کوم ځای کې دی استاد نه روایت. ډېر باریک علم ډېر خوږ علم دی، زموږ خلک ته واقف نه دی. لکه تا ته به ولیکي چې فلانکی راوي دی د فلانکي نه نقل کوي، نو بالفرض سنن اربعه یعنی ابو داود ترمذی نسائی ابن ماجه دا ناخص کړی، نو تا ته بریکټ کې لیکي الاربعه چې کوم خلک نه پوهېږي نه دا پکې څه دی. الاربعه دا مطلب چې دی راوي نه دا کوم چې دی استاد دی سنن اربعه ټولو کې ته دنه روایت شته. او کنه بالفرض نورو کی ناغه یو یو نوم لیکی دے اور بس یہ بریکٹ کے دادے کتابوں نے لکھی تو دا مغز کپائی دے او کی بعد خوبا کے دا سی میچ سرے پکا تو اس تلش بلا مبالغا شپارا شپارا سرے ولس ولس سرے. اچھا دا مونگ گور نو مونگ تا دین حقانیت نورم واضح شیخ جسا چا خر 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 کین خطو چا دوما تکلیف کوا جا دے راوی نا کم کم جا کے روایتونے دنا کم کم جا کے روایتونے سورتا ملاوی ما سیوا داغ اجر نہ کم چې الله ور کوي. دا دلیل دے د دین اسلام د حفاظت او د دې چې دا دین د الله دین دی او دا حدیث د نبی وسلم واقعی دا حدیث دی. پر دا خدمت به چانه وکړ چې کله هغه ولیکي او دا هغه نه وروسته بیا تا ته لیکي چې روا عن هو روا عن هو دا مطلب د شاګردان سوک سوک دی. نو بیا هم پاره ترتیب به شاګرد لیکل هوایي ترتیب به نم بلی کی ہو کہ کتابوں کے کم کم کے اخذ نہ بریکٹ کے لیے دا مغز کپائی دا حافظ مزی دا آگا مزی چاہ ٹو نمبر دو سادر ہو کے تیر گڑو اور آگا مزی چاہ خبریں نہ کھولی کتاب ہے تپوس کا جواب ہے یا لاؤ یا نام کم خلق کے ڈیرے خبریں نہ کہی نہ آگی کار کو نہیں تکڑا تکڑو دے جگی اور دے تو دا دلیل دے جی کار نہیں کھولے سین تین سیل کتاب اچھا پلا رو لگی اغم دمر باری گئے سرا یو دے دانا بلکہ دا حدیث تا دا یو بل کتاب دے چی پہے گیا اغا دا ٹولو روایتنو جمع کلے دا چی سمرا کتابون دستیابو آگے وقت کی نہا یالس دا ہر ہر راوی روایتنو یو دے جمع کلے دے تخریج دا حدیث دا پارا آگا بنیادی کتاب دے. دا دو کارا چی دیو کی بیا با دیتا تا آرا لکھی چ قال ابن عدی ابن عدی دے راوی مبارک دعوی لی زموس کا درس ہی دیوا رائے دے ابن عدی پیش کی او حال بے تہذیب الکمال ورکی زما غند استاد پیر شنا اور دی بدو دچ دے ابن عدی کتاب لکھل رہے چے ابن عدی دا ابن عدی کتاب دل سنگا تا تا ریسرچ چل ہے ماری سرچ دا سی کی نال کامل براوالے کے وارا ویو گورے بے شک تا دے مزی دے کتاب نہ فائدہ واغستا رنا دے دے رہے ملو شو پوے دے دے رہے ملو شو حوالہ پسی شی ور کے حوالہ پائی کتاب ور کے کم نہ چ مزی اخس کڑ دے چا دے الکامل فی ضعفاء الرجال. تو دے طریقے سر با تو پہلم بانم پوے شی دے دین مم خدمت ہو گی خدا لے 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 دی جان دے جرا جی بس قضا فی تہذیب تہذیب نہ مراد تہذیب و تہذیبی تہذیب و تہذیب
سیکنڈری سورس دے اوریجنل سورس نرے دروازو پر دا ټول هغه دې مطلع شي دبار کې دا لساد المیزان چې کم دے دا د میزان اعتدال چربدا پدې کې تمرا چې دې کې حافظ ابن حجر خپل علم ور داخل کړل دے څنګه داخل کړل دے میزان سلور جلد کې دا وې جلد کې اضافه بګیشته کړه پدې کې دے دو جہم بن صفوان تو بارے کے سوینا گئی جہم بن صفوان دا لہوائی ترتیب دے دے صفحہ 142 حاشیے باندھ دے نمبر عملی کی یہ تو منگا ترجمہ نمبر وایو چدے راوی ترجمہ نمبر سے دے دیوی جہم بن صفوان ابو محرز السمرقندی دا الفاظ تیری دا دو حافظ زہبی دی سنگ سے وقتی ماں ہوئے پا میزان کے غلی کے لیے الضال المبتدع رأس الجہمیہ گمراہ دے بدتی دے تو جہم میں نیان و مشر دیں حلقہ فی زمان صغار التابعین تو صغار تابعین پا زمانہ کے حلق شن صغار تابعین او کبار تابعین او صغار صحابہ او کبار صحابہ تدا لے اصطلاح دا میرا مطلب ورکوٹ صحابی نہیں صغار صحابہ کا چاہتا ہوئی چاہ کشران و صحابہ نا صغار تابعی چاہ کشران و صحابہ نے خس کوئی تو صغیر تابعی ہوئی اور چاہ کبار مشران و صحابہ نے حاصل کری نہ تو کبار تابعی ہوئی مارے بت علم حدیث کے مارے وضاحت کر رہے خلق پتہ نہ ہوئی دیدہ تڑو کے الوے ہوئے دا نسبت استادان ہوتے بیا حافظ زہبی لکھی چھے وما علمتہ روا شیئن رما علم دانا دے ماتنا نا معلومہ چھترے سا حدیث نقل کری لیکنہو زرعا شرن عظیمن خو زرعا تے کرے کروندے کرے دے دیر بے شر دے پسی دے انتہا لکھی انتہا منے حافظ زہبی عبارت ختم شو لیکن چھتا سبادہ کتاب گو رہے کہ دے قتل پچھل کوئی چھے انتہا پہ دے کے سمانے دے اول حافظ زہبی عبارت راخلی دا داغ عبارت تیغا دا غمر لکلی بیا سے وہی اور پسی وکان قتل جہم بن صفوان سنت 28 دا دو قتل چکم دے آغا شوے دے پا 128 ہجری کی دے قتل شوے دے چا قتل کر دے وسببہو انہو کان یقضی فی عسکر الحارس بن شریح الخارج عن ورائے خراسان نصر بن سیار دے قتل کر دے درخ پلے اقلی دو وجہ دے چکر نیول دے ناغا ورطوے لی چے اس ما پریگ دخ اس طب کنی ما لگ وخرا کخ اغا ورطوے چے لو ملا تحاظل ملا کوا کبا وانزل تیلی عیس ابن مریم ما نجوتا اللہ لو کنت فی بطنی لشققت بطنی حتی اقتلک تو قارے دلے ورطوے چکت دیز مکی تا ستوری راکوز کے گا راز ستور نڑکا گی عیسیٰ ابن مریم امرا والے راکوز کے گا اب یہ ورطا قسم خوڑ لے چکتا زما خیٹا کے موے گا نستاد عقید دا سے دا چید حل بل سے نشتا رہا کلے چی یو سڑے کفر و دلال خو رہی نہ حکومت تا دا غدا قتل اختیار بھی حکومت دا کار گئی تو دے قتل کلے شوے دے 128 ہجری تو دو استاد سوک دے دا آغاز دے دلالت دا دی چکم آقی دے جوڑک لے دا ترمیز نشے دا آغا ترمیز کم چا دے امام ترمیزی کل دے دے پدا گا علاقے پہ تو دو استاد دے جام جعد بن درہم پدے گمراہ ہے کہ تو دو استاد دے جعد بن درہم اور جاد بن درہم باندے حشام بن عبد الملک پلیو گورنر تیلو چدا اختر پر وز باندے خلق با قربانی کئی تو جاد بن درہم باندے قربانی ہوگا دس رمدہ کار کلشے ہو 124 ہجری کی عید قربان پر وز امیر آواز ہوگا لل شیطا سو خپلی خپلی قربانے ہوگئے
ازو قربانی کوم پجاد بن درهم باندې نو مرا ختم شو اسلام هغه د مغلوب کولو لپاره نه راغلی اسلام د غالب کېدو لپاره راغلی دی خدا غلبه به څوک ورکوي دا به عوام نه ورکوي ورنه هغه شی به جوړېږي کوم سره چې تاسو اوس مخ یېږه دا د سټیټ کار دی امر بالمعروف او نهی عن المنکر لازم دی که لازم نه دی مر را منکو منکرن فلیغیره بیدهی څه مطلب دی دی ما خپل یو زوی ولیده په ګناه کولو باندې په زنا کولو باندې ستا به خیال دی بس چل کوم سزا به ورکوم سزا ورکول خو زما کار نه دی دا د عدالت کار دی دا حدیث دی غلط استعمالېږي هر سړی نیغ نیغ کېږي یا امر بالمعروف نهی عن المنکر کوم د دې حدود دی هغه حدودو کې بدن نه اوسېږي ما خپل زوی ولیده چې هغه غلا وکړه نو آیا شریعت دا اختیار مال راغی چې زه د خپل زوی نه لاس پرېږم دا الله نه ویریږی دا حدیث داسې غلط مه استعمال کوم چې استعمالېږي حدیث سره فکر داسې شي دی د دې خبره چې آخر کې وایي چې څوک ورته لکم بد نه ګور نظارې کاذا فل ایمان ایمان خو دی خو کمزور دی کنه ته چې کم کار کوې په دې خو انارکي پیدا کېږي د پلار به د زوی په ګریوان کې لاسي او د زوی به د پلار په ګریوان کې لاسي دا کوم حال دی زمونږ دا حال په دې وجه جوړ شو چې د حدودو تعین ونه شو چې دا کار به څوک کوي دا به څوک کوي دا به څوک کوي مونږ صرف دا ویل غواړو چې د دې نفاذ کوونکي څوک دي هغه خلق پکار دی دا نه چې یو ځای کې حدود راځي او هلته کې زه خپله دخل اندازي وکړم زما کار نه دی پاتې شو ضعف الایمان د هغې جواب یو ډېر کمزوری محدث کړی دی حکیم ترمذی یو ډېر کمزور محدث دی صوفی دی د هغه قول له سه اعتبار نه لیکن د دې حدیث چې کوم تعویل هغه کړی دی صحیح تفسیر سړی وایي چې دومره دعاګانې مې ورته وکړي چې خوله مې پستړی شي عذف الایمان څه مطلب دی هغه ویل ایمان دوه قسمه دی یو هغه ایمان دی چې د هغې تعلق زړه کېږي ایو هغه ایمان دی چې تا عمل ایمان وای په حدیث کې جراری ذالک عذاب الایمان دا کوم ایمان دی زمونږ خلک نه دا عقیدی ایمان دی دا د عقیدی ایمان نه دی دا د عمل ایمان دی عملی لحاظ رنګ ټول کمزور یو یوازې دا خبره ده که نور کم کمزور یو بې شمېره سوزونه چې زمونږ کمزوری دی بیا هغه استدلال پیش کړی دی چې قرآن مجید مونږ ته ایمان ویلی دی که نه دی ویلی ویلی دی د کعبې په ځای باندې بیت المقدس په ځای باندې خانه کعبه قبله شوه نو سوال خلقو کو چې دا بیت المقدس ته کوم منځونه شي دا به ځایي نو قرآن فرمایل وما کان الله لیضیع ایمانکم ان الله بالناس لرؤوف الرحیم الله ستاسو مونځ نه دی برباد کړی کوم چې شوي دي بس شوي دي دغلته کې ځان په دې پویول پکاري چې یو د عقیدي ایمان دی یو عملی ایمان دی او د عقیدي ایمان باندې څه فرق نه غورځېږي په دې او عملی کوتاهي ممکن لګې دي هر چا کې عملی کوتاهي ده نو که دغلته کې زار کاذف الایمان وې دا څه دی دومره یاري خبره نه چې دغه څنګه کافر شو نو دا عملی کوتاهي ده یو قول خدا دے دو جہم بن صفوان مبارک او بل قول چادا کل دے چدے د بنو میہ په آخری دور اقتدار کے قتل کل شو تحقیق ما اون کل شو فیصلے ہم نشی کے دے واللہ اعلم اس دا ارجا مرجا جہمیہ چی اور تمنگا ویخ دی بس لور قسم ناراضی دا کب چمنگ ارجا ہوئے ارجا کے تفصیل بس ہی اب ادائی چ دا عمل درجہ دا عقیدے نا رستو گن لش سنگ رستو عمل ضروری نہ دے اعتقاد دنجات تپارک کافی دے عمل د نجات
د پاره ضروری نه غنی محض اعتقاد چې کوم دا کافی غنل شي د ایمان تعریف پرستو راضی داږي چې سکو خدا مرجیا سلور ډلی دی بنیادی هغه تفصیلو په جنې لمنه هغه ته خوارج وای الخوارج مرجعت الخوارج بشیدہ دا آخ خارجان نے دیکھا ہمتی دا وقتی ہوئے لہا مرجعت الخوارج مرجعت الخوارج یعنی دا خوارج و مرجع تو دا دا ایمان پا معاملے کے دا خوارج بالکل ضد دی خوارج در تیاد تھی پخلے باندے اظہار پجو اقرار پزل کے اعتقاد عمل او دارنگے کبیرہ نہ بچ کے دل خو بیا غی سویل کہ یو سڑے دا گناہ کبیرہ نہ بچ کی گی او تارک دا فرائض دے نو جہنمی دے دی بالکل داغے متضاد دی دی بالکل داغے متضاد دی اعتقاد یا غشان نہ دے لیکن پنور و باز مسائلوں کے دی دا خوارے جو گند دی نو زکا دی تبیلی شی مرجعت الخوارج پدے باپ کے داکم چو سمون گوایو ا تعریف تا کوم خطا پو ہے تا بالکل داغی ضد دی تای خلاف دی دوے مڈلا گئے تو وہی مرجعت القدریہ قدری مقدم چا تفصیل نو کہ نمایو کتاب دو کی لکھی چ منکر تقدیر ہے منکر تقدیر کافر ہے دا غورو سے جگہ لمونگا تو جرح و تعدیل لے کتابوں پا غور مطالعہ اکڑا نو قدری آگا چاہتا نا ہوئی دا دیتا غلط ہے پیجنگلو دا او زمان تجربہ داو شولا چیو سڑے پا یو فن نپوئی کن شاگر تلیغا نخی چلتے کی غدا ہے کہ چاہت بٹی کی عربی وزینا با کتاب پا مخوئی گا چمال رازی اس نور جو اللہ ستاسو ہم دا خیائی چمون کے تقدیر تا قدری ہوئی دا سنو دا قدری آگا چاہتا ہوئی چاہتا ہوئی خالق دا خیر اللہ دے و خالق دا شر انسان دے دا کیا فرق دے قدری دا گتا ہوئی دا کافر نہیں خوئی و بدعات تے دا مجھے کم ذکروں نہ کہوں دا ٹول بدعات تھی و بدعات متعلق دی عقیدی سر و دا مرجعت القدریہ دی پا بعض مسائلوں کے دا معتزلہ و ہم نوادی ذکر اور تا مرجعت القدریہ ہوئی سبب ادا ہوئی درہم مرجعت الجبریہ در جہم بن صفوان متبعین دی او دیتا مرجعت الجبریہ پدے وجہ ہوئی چیدی ہوئی انسان پٹول اعمالوں کی مجبور ہے کدے سا خیر کی نو پائے باندے دا داد یا دا جزا مستحق نہ دے او کدے سا شر کی نو گناہگار نہ دے ولی عرض پہ اللہ گئی اگیر مثال بات دے چھے بات چلی گی نو پانے برے پی گی بندر پی گی پدی بنیاد دیتا ویلشی مرجعت الجبریہ اور سلورم آخری اگے تمنگ وایو المرجعت الخالصہ خالص مرجع چیاغا خوارج و سرا جبریہ و سرا قدریہ و سرا اچھا حضرت تعلق نری سرا دے چدا سلور والا مذہب نے راکم چھ اس منگا ویل مرجعت الخوارج مرجعت القدریہ مرجعت الجبریہ مرجعت الخالصہ پا بعض مسائل کے دیو بل نجدا خودی لیکن دا ایمان پا تفصیل کے بالکل یوں مٹ دے دا ایمان چکم پہ جنگلو گئی نو پائے کی دی یو موٹی دی یو خبر گئی پدے وجہ دا منگا مرجع اوے یو ڈل منگا نلا دیوی ان الیمان هو المعرفت والتصدیق بالقلب فقط دزل تصدیق اور دزل معرفت ایمان دی کل منگا حدیثوں نوائیو گا دیسوں تا وزے شارکوں گا ان الایمان هو المعرفت والتصدیق فقط
بس فقط ستا پزلہ کے معرفت راغے دا اللہ او پجبر راغے تصدیق ہو گو پزلہ کے راغے تصدیق ہو گو وانہو لا یضر المعصیہ مع الایمان کسڑے گناہ کئی ناغا نقصان نہ اور گئی تو بال دبیا حدیث ہو رہی چکلے سڑے فلانے گناہ کی فلانے گناہ کی نہیں ایمان تو ہوتی تو ضرر ہوتی ہے نا خو بیا سڑے دام ہوئی ابھی سمدستی چکلے توبہ واسی نہیں ایمان اور تو واپس رہتی ہے عبداللہ ابن عباس وقف اللہ سنو دا سکلو لبیا پیدا سکلو خدا گپ نہ لگو مونگا دا پاگے حدیث و بتا پوئیو چتا تا فرق معلوم شی چتا اہل سنت والجماعت عقید سرا اور دے نور و فرق و عقید سرا ایمان بوارک کما لا ينفع الطاعت مع الكفر والسخط والارتياب والتكذيب کما لا ينفع الطاعت لگا سنگ چے فائدہ نشی ورکو لے اطاعت مع الكفر دا کفر سرا یعنی معصیت دا ایمان سرا مضر نہ رہے لگا سنگ چے مفید نہ رہے اطاعت دا کفر سرا یا دا اللہ خفگان سرا یا دا ریب و دا تکذیب پا بناوا یعنی سنگا چیو سڑے دا اللہ تکذیب کئی دا اللہ خفگانے پا مخاغس کرے دا اللہ پا دین کے شک کئی یا کافر دیں کفر دیں مدے سر اطاعت فیدا ہو گئی نا راغی داوئی چی دغا شانت معصیت دی ایمان سرس گئی نقصان نہ ہو گئی دا با یو انسان لکلو چوٹی ہو گیا یہ انسان لبا کلو چوٹی ورگی جستا عقیدہ اگر دا اسلام دا دا ایمان دا نو بس طالب سے نقصان دا رکی اور دن کتو گورے نو زمونگ درے دور مسلمانان دا مرجع دی پردے گناہ پا دے ارادہ کی چیزو مسلمانیم او ما کلمہ دا لا الہ الا اللہ ویلی دا جنتیم گناہ ملا نقصان نرکی نم شاید دا کافی اقول قولي هذا استغفر الله العظيم.